د کابل نیوز درنولیدونکو السلام علیکم. د نن ځانګړي انتخاباتي خبرونه ته مو زه اسماعیل شاکر هرکلی کوم. افغان امریکایي چارواکي د سولې پاړه ورستیو پرمختګونو ته خوشبین دي. مهم پرمختګ دا بلل کېږي چې طالبانو د تاوتریخوالي کمښت منلی او دا کمښت په دې معنی چې طالبان په خپلو بریدونو کې کموالی راولي او په سترو ښارونو کې به بریدونه نه کوي. دغه راز د سولې دغه بحث بیا ځینې لوري پر ټاکنو مستقیم اغیز لرونکی بولي. ځینې په دې نظر دي چې حتی د ټاکنو پایل هم چې په یوه او بله بانه ځنډیږي یو لامل یې د سولې بحث دی. او په ټاکنو کې تازه بحث دا ده چې د ټاکنو کمیسیون د هغو جنجالي رایو ځانګړی تفتیش پیل کړی چې ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون یې په اړه پرېکړه کړې. او دلته د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون نږدې لس ورځې وړاندې په دې اړه پرېکړه کړې وه، خو ټاکنو کمیسیون نن اعلان کوي چې د دغو بیلګو ځانګړی تفتیش به پیلېږي. په ټوله کې د ټاکنو او سولې وضعیت کوم لوري ته روان دی؟ آیا د سولې په اړه وروستي پرمختګونه د ټاکنو پر پایلو اغیز لري؟ دغه راز کمیسیونونو کې روان تخنیکي بحث څومره قانوني او حقوقي دی؟ د نن په ځانګړي انتخاباتي بحث کې مو د افغانستان د ولسمشریزو ټاکنو نوماند او د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل میلمه دی. ښاغلی نبیل د ټاکنو کمیسیون په لومړنیو پایلو کې څلورم مخکښ نوماند دی. له ښاغلي نبیل سره په وروستیو بدلونو غږیږو. پاس څخه راغلی ستړي مشي، تشکر. که د سولې له بحثه راپیل کړو، تاسو ګورئ چې بالاخره په قطر او په اروپا کې اعلان کېږي چې د افغانستان په سوله باندې پرمختګونه شوي دي او طالبانو بالاخره د تاوتریخوالي کمښت منلی دی، څه ډول وینئ دغه پرمختګونه؟ تشکر. بېک شک نشته چې د افغانستان ولس کړاوونه څلوېښتو کلو کې لیدلی دي، ټول د سولې تږې دي. بیا هم زه تکرار وایم، پخوام ویلي هغه به افغان نه وي چې سوله نه غواړي. اما دلته متاسفانه څه وضاحتونه ته ضرورت شته چې هغه فعلا دا وضاحتونه تر اوسه منځته نه دي راغلي. یو ښه پیشرفت دا دی چې ټول هغه خواوې چې د افغانستان په قضایاو کې دخیل دي هغه د سولې آواز جګ کړی دی، څه امریکا، څه منطقه او څه طالبان او څه هم په داخل کې اکثره سیاسیون، او په دې نتیجه رسیدلی چې باید په افغانستان کې سوله راشي. اما سوال دا دی چې کوم رقم سوله، هغه سوله چې واقعا افغانستان ولس به د دې ناخول نه وباسي او موږ به یو هوسا ژوند او د سوله ییز ژوند خواته لاړ شو، او که خدای نخواسته د یوه مشکل نه خلاصي او بل مشکل باندې بل مشکل سره مخامخ کیږو، نو هغه څه چې په قطر کې پیښیږي، څه چې مطبوعات کې راوځي زما په نظر باندې، او څه چې د پردې تر شا واقع کیږي، څه تفاوتونه لري؟ تفاوتونه لري که ډېر څرګند نه دي. تفاوتونه هم لري او ډېر څرګند هم نه دي. دا چې څرګند نه دي معنی ده چې تفاوت لري. د خشونت کمول د ښه خبر ده، په دې کې شک نشته. اما د ژمي خشونت کمول هغه هم د یوې هفتې پاره زیات پیشرفت نه ګڼم، ځکه د خپله د وضعیت نورم بدګمانۍ خواته بیایي. یعنی په څه معنا باندې؟ د یوې خوا د امریکې انتخابات دي، د بلې خوا زموږ انتخابات نتایج به ګروګان نیول شوي دي، د بلې خوا د داخلي اجماع موجوده نه ده. دغه ټول هغه شیان دي چې بالاخره د سولې پروسه باندې ډېر سړی وضاحت باندې نشي ویلی چې د افغانستان په خیر تمامېږي. دلته مختلف سناریوګانې ممکن وجود ولري. نو جریان انتخابات کې ورس انتخابات ته ورس ته ماته معلومه شو، مخکې مره ته معلومه چې د افغانستان د سولې قضیه یا د قطر پروسه او انتخابات مستقیما سره تړاو لري. او یو تعداد هیوادونه او یو تعداد سیاسي مشران مخکې مې چې تاسو ته وویلې، انتخابات او سولې دوه مختلف فرق لري. خاصیت یو انتخابات تیمونه په سره پاشي، سیاسي اجماع د بین وړي، مختلف تیمونه وي، هر څوک د خپلو اهدافو په خاطر، انتخاباتي اهدافو په خاطر باندې مختلف تیمو سره یو ځای کیږي. اما سوله یو غټ اجماع ته ضرورت لري. دا دواړه هغه ساتل شوي دي، په حساب ملحق ساتل شوي دي. اوس د انتخاباتو نتیجه هم معلومه نه ده،
او د سولې هم ډیر د سوځاتونه د افغانستان خو د سولې او د انتخابات په تړاو به سرچېړو. خو زه دلته غواړم یو بل پوښتنه کوم. تاسو مخکې مسله ته اشاره وکړه چې دغه مسایل هم تفاوتونه لري، هم ډیر څرګند دي. که زه تاسو بلګه د افغانستان د ملي امنیت شورا د سلاکار حمدالله محمد وروسته څرګندونه وایم چې هغه ته دا ویلي دي چې سوله باید په دې معنی نه وي چې بیرته کورنۍ جګړې پیل شي. او ته د نویمو لسیزو خبره هم دلته را یاده کړې ده چې بیا د تیر په رقم باندې چې دلته سوله کېږي او بیا ځي دا مسله کورنیو جګړو ته، دغسې وبیره مینی؟ بله، ما غوښتل چې دغه ته پیوند ورکړم. که چیرې انتخابات، زموږ انتخابات یو طرفه اعلان شي او سیاسي پریکړه وشي او په قطر کې څه تیریږي، دغه په موافقیتو یا په ناکامۍ په نتیجه کې یوه فیصله کېږي، زه هم دغه ویره وینم. هغه څه چې د یوه ټیم معاون یا مشر رهبری شورا غړي جنرال صاحب دوستم ویلي، دا عادي خبر نه ده. افغانستان ولس دا باید جدي ونیسي. موږ شدیدا د دې مخالفت کوو چې په افغانستان کې موږ موازي حکومتونو په نامه باندې اعلان نه کوو، اما تقلب نتیجه هم افغانستان ته ښه حکومت نه راولي، بلکې مشکلات نور هم زیاتېږي. اوس په دې ځای کې زما مطلب دا دی، مختلف سناریوګانې دي. که چیرې امریکایان او طالبان به یوه نتیجه رسیږي چې هغه نتیجه زیاتره سیاسی مغوی او د امریکا او د طالبان په ګټه وي، په افغانستان کې مو اساسي اجماع تر اوسه منځته نه ده راوړي، او وروسته دغه مو بیا بلې مرحلې ته د نظام باندې خبرې کوو، په حکومت باندې خبرې کوو، په سیستم باندې خبرې کوو. زه فکر کوم چې دا به موږ یو بل بحران ته بوزي، ځکه موږ دلته په لیست باندې نه سره جوړیږو. نو هلته به بیا د نظام بحث کېږي، فرضاً د دوام بحث به کېږي، نور بحثونه، جدي بحثونه به منځ ته راځي، د قدرت د ویش بحث به کېږي. دې خواته به د حالت نور هم ضعیفېږي، او خواته به طالبان مورال خیلی هغوی خپله سیاسي اجماع جوړه کړې ده داخل کې د سیاسي رهبرانو سره په تماس کې دي، منطقه کې په تماس کې دي، د منطقې د هیوادونو سره. دلته به بیا خدای نخواسته موږ یو بل جنګ ته داخلي. خو دلته د افغان حکومت یو اطمینان څه ډول بولئ؟ تاسو ګورئ چې ولسمشر تېره ورځ هم په مونیخ کې دا مسله یاده کړې ده چې طالبانو سره چې کومه هوکړه کېږي د دې هر بند مشروط ده. نو فکر کوئ چې حکومت له دې اړخه مطمئن ده، د امریکایانو لخوا مطمئن شوی ده؟ حکومت متاسفانه په داسې وضعیت کې دی فعلا چې هم قانوني مشروعیت یې د لاسه ورکړی، د انتخاباتو نتایج معلوم نه دي، نور داخل کې اختلافات، 50% شریک د حکومت یو څه وایي، دوی بل څه وایي، او هم یې ولسي مشروعیت یې لاسه ورکړی، ځکه په انتخاباتو کې مې ولیدل مشارکت ساته ډیره ټیټه وه. او دلته تر اوسه په شپږ میاشت کې، پنځه میاشت کې د انتخاباتو نتایج نه دي اعلان شوي. حکومت متاسفانه په ډېره ضعیفه ضعیفه کړی په دغه بحث کې د افغانستان حکومت دی، ځکه وی نه شوی کولی چې سیاسي اجماع په داخل کې منځته راوړي، بهتر انتخابات وکړي، ولس ته مثبت پیام ورسوي. موږ تاسو وینو هلته د سولې خبرې جریان لري، هلته د ډاکتر صاحب اشرف غني پرون څرګندونې دا ښکاره ده چې دی د دغو سولې د پروسې د خبر نه راضي نه ښکاري، ځکه دا بحث شخصي شوی. موږ وایو چې جنګ ټول ولس قرباني ورکوي، صلح کې باید ټول دخیل شي، اما اوس متاسفانه د سولې جنګ د ټولو لپاره، اما صلح د ما د څو کسانو لپاره. دا هغه د موږ یعنې فکر نه کوئ هغه اندېښنه چې تاسو سره دی اینی اندېښنه د حکومت سره هم وي؟ حکومت سره به وي دا اندېښنه، یعنې د حکومت بعضي موقفونه مزګیری په ټوله کې د تایید وړ دي، اما نیت یې د نیت باندې موږ شک لرو، ځکه دوی ټول تلاش یې دا دی چې دوی پاتې شي په قدرت کې، او هر هغه څه چې هغه وکولی شي د سولې لپاره یو جدي قدم وي، دوی په یو شیوه باندې هغه ردوي چې هغه د ولس په ګټه نه ده. یعنې دوی اول باید خپل کارخانګي وکړي، پس دغو بحثو ته داخل شي.
بل یعنی تاسو هدف دا ده چې لکه څنګه چې ښاغلی حکمتیار هم تېره ورځ څرګندونه کولې چې تر اوسه پورې حکومت داسې یو ادرس نه دی جوړ کړی، داسې یو مرجع نه دی رامنځته کړی چې هغه د سولې په اړه یوه ټول منلې پرېکړه وکړي. نو دغسې مرجع رامنځته کول، نو دلته خو مختلف ادرسونه دي په نظام کې، دننه پارلمان دی مثلا، خپل حکومت دی، ارګ دی، د داسې یو ادرس رامنځته کول څه ډول یو کار دی؟ زه فکر کوم چې دا به ډېره ناوخته وي. حکومت مخکې ویلي، حکومت انتخاباتو ته ترجیح ورکړله او انتخاباتو باندې ټول سره تقسیم شول. که چیرې په دې بحث باندې مخکې شروع شوي وای، یا حداقل هغه څه چې حکومت په ظاهر کې د سولې په نامه باندې مثلا مشورتي جرګه یې راغوښتله او څه نور کارونه یې وکړل، هغه ټول کمپاینی رنګ یې واخیسته. زه زیات مطمئن یم، ځکه دا د حکومت وظیفه وه چې سیاسي اجماع رامنځته کړي، د خودخواهیو نه تیر شي او ټولو ته دغه تضمین ورکړي، یا حداقل دغه اعتماد فضا رامنځته کړي چې حکومت په څه چې وایي په هغه کې صادق دی. متاسفانه حکومت هر اقدام چې کړی چې وروسته یې ګوري، هغه زیات هغه یو ګروپي هغه لري ټیمي ګټو په خاطر هغه کار نه شوي. نو په دې دلیل دوسانه یو کې به ډېره مشکله وي چې حکومت وکولای شي چې اجماع مرشي. کله داسې یو ادرس نشته، کله داسې یو مرجع نشته، او د سولې خبرې هم ډېرې نږدې بلل کېږي. حتی هغه د تاوتریخوالي د کمښت موضوع وایي په همدې اونۍ کې تطبیقېږي او په لسو ورځو کې بین الافغاني خبرې پیلېږي. نو هغه لوی ډیالوګ لپاره به څه ډول مخکې ځي؟ خطر همدغه کې دی چې موږ به دلته په لسنه سره جوړېږو، غټ اهدافو باندې بحث نه وي شروع شوی، هلته به بین الافغاني خبرو ته تاریخ تعینېږي او طالبان به راځي خپل شرایط به وایي. دلته به موږ واحد شرایط نه لرو، واحد طرحه به نه لرو، واحد فکر به نه لرو، د ملي ګټو نه به واحد تعریف نه لرو. هغه به وایي چې وروره، تاس افغانستان سیاسیون نه سره جوړېږي، د دومره کسانو سره موږ رابطه کیو. یعنی د خطر علامه شته، زه په زه پاتې کیږي، د خطر علامه شته. بله، یعنی دا مثلا که خلکو ته واضح شي چې دلته خو یو خپل حکومت دی، یو سیاسون دی. تاسو ول چې په ماسکو کې سیاسون لاړل، له طالبانو سره مذاکرات وکړل، که چیرې حکومت په دې ځای کې ناکامیږي، فکر کوي دا ټوله پروسه ناکامیږي؟ نه، په هغه صورت کې پروسه به ناکامه نه شي، خو هغه سوله کې اجرایوي تصامیم نیول کیږي. کله چې بین الافغاني دیالوګ ته ځو، دا باندې یو صلاحیتو سره باید لاړ شي. تنها سیاسیون هم نشي کولی دا مشکل حل کړي، او حکومت هم متاسفانه په داسې یو وضعیت کې دی چې هغه د یوې خونه اجماع نشي راوستلی، د بلې خونه د انتخاباتو نتایج نه دي معلوم، هغه مشروعیت لازم مشروعیت نشته، او په زمین کې دا څه چې اوسنی مقد جوړښت دی لکه حکومت وحدت ملی، دې کې هم هغه مشکلات دي چې معاون اول د رئیس جمهور یو څه وایي، فرزن رئیس جمهور هغه مجالس کې نه شریکوي، اما یو بل څوک چې اصلا تر اوسه رسمیت نه لري هغه په ټولو مجالس کې کینوي. عبدالله 50% د حکومت شریک دی، هغه وایي چې زه بې قید و شرط سوله منم. دا خپله د خطر علامه دي، او زیات موږ تاسو د افغانستان مشرانو ته دغه کېږي چې پخوانی اشتباهات باید تکرار نکړو. موږ وینو هر ورځ مختلف طرح مخته کېږي، دا زیات هغه طرح دي چې ځان پکې وساتي، بسبب خپل موقف او د خپل ټیم د خپل ګروپ موقف وي. د افغانستان غټ موقف دپاره هیچا تر اوسه طرح نه ده وړاندې کړي، ځکه د هغې دپاره قرباني ته ضرورت دی. قرباني په دې معنی زموږ خپله طرحه ده په صلح کې. موږ دا وایو چې ډاکتر صاحب عبدالله او اشرف غني دې په دغه نتیجه باندې ورسیږي چې انتخابات نتایج باطل دي، ځکه نور انتخابات زموږ د تخنیکي بحث نه، د حقوقي بحث نه، وتلی سیاسي بحث دی. دا څنګه امکان لري چې 15 میاشتې کې انتخابات شوي، 3000 محله وضاحت لري، 6000 محله چې لس کسان هم ورته کینوي په یوه هفته کې، دا ټول هغه باسي چې ده رایه منطقي رایه ده او دا رایه باطل رایه ده، یا دا رایه پاکه رایه ده، دا باطل رایه ده. دا معلومدار چې موږ بحث سیاسي شو، او سیاسي په دې معنی چې وخت زموږ نه دی متاسفانه، وقت بهر دی. دا اوس تاسو وګورئ چې په قطر کې بحث دومره مخته ځي چې غټ تصامیم نیول کېږي، د افغانانو ته تنها ابلاغي وایي. همدغه بحث که مخکې وغځوو چې
یو خو د انتخاباتو نه وړاندې د سولې د انتخاباتو باسو چې ډېرو به ویل چې ممکن انتخاباتو نه شي سوله رمخ کې بیا تاسو ګوره چې انتخابات وشول او 15 میاشتې هم په هغه انتخاباتو باندې تیرې شوې دي. فکر کوئ چې دغه د سولې کوم باس چې روان دی دا مستقیما د انتخاباتو په همدې نتیجه باندې هم تاثیر ګزاره ده؟ دقیق درې سناریوګانې دي. که چیرې د اوس کمیشن د شکایت چې 1000 رایې یعنې چوړه غوندې د ټولو په سر باندې راویزانه کړل، طالب په سر باندې دا ویزانه شوله چې که د دې سولې مذاکراتو کې هغه څه شرایطي بعضې هغه منې، نو بیا انتخاباتو نتایج شاد هم لویدای شي، فرزن دوام دور ته هم تلی شي او حتی باطل میلان ایریدای شي. دکتر صاحب اشرف غنی په سر باندې هم دا چوړه غوندې ویزانه شوه چې که د سولې مخالفت کوي هلته که څه پیشرفت کیږي دلته به بله نتیجه اعلانیږي. ډاکتر صاحب عبدالله هم تاسې وینئ چې موقف مختلف، څه موده مخکې یو موقف و اوس زیاتر د سولې به قید شرط سولې په طرفدارۍ باندې دی. او د نورو سیاسینو هم متاسفانه هغه موضعګیری ګانې مختلف هغه لري. نو دا وضاحت اوس کاملا رامنځته شوی چې انتخابات نتایج او د سولې پروسه مستقیما سره وصل دي. درې سناریو، یو که ډاکتر صاحب اشرف غنی یو طرفه اعلانیږي، دا ما په نظر او دا هم وضاحت نه وي چې دا تقلب پاک شوی، ځکه اوس خو ټول دا وایي، موږ هم دا وایي چې تقلب شوی او هغه چا چې تقلب کړی دی خپله کمیسیون وایي چې په حدود د 8 لکه یا کم زیات تقلب شوی، 2.6 میلیونه اول اعلان شول اوس خبره دوته رسېدلی، یعنې تقلب هم شوی وي او بیا مشارکت سطح هم ټیټوي، بیا یو طرفه اعلان شي، دا یو خطر. بل خطر دا دی چې موږ سره جوړ نشو، نتایج هم اعلان نشي، حکومت په همدغه حالت چې یو به بل په سر باندې وهي، دغه حکومت وحدت ملی په همدې رقم مخته لاړ شي چې ورځې په وزیر جنجال وي، بله ورځې په رئیس جنجال وي، بله ورځ اولته طالب او پاکستان ډېر منسجم خپلې طرح برنامې د امریکې سره مطرح کوي او امریکا هم خپل انتخابات لري او خپل عجله لري، دلته بیرته بیا موږ ته یو خطر دی چې هر څه چې بیا راباندې تحمیل شول هغه به موږ باندې کیږي. خبره بیرته راځم، دلته د حل لاره شي، د حل لاره زموږ په نظر زده د خود انتخابات باطل اعلان کړي، طالب دې سر توسری د سو دا ورستی کې وایي چې حل لاره څه، خو همدغه د سناریوګانو په څرنګوالي م کراته وایي. اوس که چیرې بحث د انتخاباتو یو تخنیکي او حقوقي بحث چې په کمیسیونونو کې روان دی او یو بهر کې چې څه روان دی د سولې په برخه کې، مثلا که موږ داسې فکر وکړو چې دغه د انتخاباتو نتیجه سولې ته منتظره ده، دا به څنګه وي؟ یعنی سوال مې دا دی چې اوس که چیرې سوله یوې نتیجې ته رسیږي، همدغه حکومت به دوام کوي، بیا به د راتلونکي نظام په څرنګوالي باندې بحث کیږي، دا به ډېر وخت ونه نیسي؟ دلته دواغه دی، یو به دا وي چې که مثلا یو ګوري اداره یو موقت اداره یا هر څه په نامه باندې وي، یو تلاش دا دی چې ډاکتر صاحب اشرف غنی د هغې په راس کې پاتې شي او د سولې پروسه مخته لاړه شي، چې هغه هم په داخل کې مخالفتونه شته او هم د طالبانو د خوان هم بعضې مخالفتونه په دې کې شته. بله دا امکان لري چې د حکومت وحدت ملی پاتې شي تر یو کال دو کال څو چې یو نیم کال پورې څو چې د سولې پروسه مخته ځي هلته یا نور هغه نتایج ورکوي، چې د هغې بیا موږ تاسې وینو چې داخل کې افغانستان نظام نورم ضعیفیږي او نورم اکی. بل هغه دا ده چې هر څه نه تیریږي او بین الافغاني خبرې چې کله شروع کیږي د افغانستان د نظام د خوانه، تنها حکومت نه، یعنی سیاسیون او حکومت او ټول په دې کې شامل وي او د بل خوانه طالبان، اغلته موږ ځکه واحده طرح نه لرو، یو تعداد به وایي چې حکومت عبوري دی راشي، یو تعداد به وایي چې نه د اوسنی حکومت دی پاتې شي، یو تعداد به بل څه وایي، دلته زموږه وخت تیریږي، څوک موږ ته نه ماتله کیږي چې موږ خپل ناندری سره ولرو او لرو. په هغې صورت کې دا امکان شته چې طالب نظامی اړخ باندې زیات فشار واچوي، ځکه د اوسنی وضعیت داسې دی چې د قطر پروسه که د ورق امضا شوله، معنای دا ده چې د اوسنی نظام او د شل کاله د ټول د اشغال په نامه باندې طالب
کریډیټ طالب اخلي. د بل خوانه ماشین جنگی د طالب په ځای پاتې دی. عین اشتباه د ډاکټر سیم نجیب په وخت کې وشو. یو تعداد جهادی مشران په نام د صلح باندې بل خوا ته مصروف شول. جنگی قمندانان دلته تقویه شول. بعضی مشهور قمندانان دغه وخت چې داسې نمونه یې نمخه کې قمندان صاحب شهید عبدالحق و مثلا شهید احمد شاه مسعود و فرزن و مولوی صاحب جلال الدین و ده خلک ده ماشین جنگی دلته پات شو. دوی ویلي چې موږ په زور باندې حکومت نیست او هغه بالاخره هم هغه شی وشو. اوس هم زموږ دارګه دی چې دلته به مو سیاسي مشران هم په دې ناندرۍ سره مصروف وي. د نظام به مجموع کې قانون اساسي به د سوال لاندې تلی وي. موږ به سره جوړېږو نه او هغه بیا طالب دې ته نه ماتله کېږي چې دوه کاله درې کاله به د زموږ ناندرۍ دوام کوي. هغه ماشین جنګي خپل ساتي. کله چې امریکا د دې ځنه خپل قوتونه کم کړي زه تشویش ده بولم چې موږ به بیا زموږ د فعلي اردو پولیس او طالب به بیا لکه عین د هغه په وخت کې چې وشول د نجیب ډاکټر سیب نجیب منضبط اردو پولیس او امنیتي وو. مجاهدین هم منضبطه قوه وه. د یو بل سره وجنګېدل څو قوت ضوب شو او ډېره اسانه او که چېرې دغسې یوه اشتباه کېږي لکه دغه باس ډېر ګرم دی هم په حکومتي دستګاه کې ګرم دی هم په سیاسي دستګاه کې دا مسله ګرمه ده چې سوله صحیح ده سولې ته ټول خوشبینه دي چې راشي ټول سوله غواړي خو بیا دغسې یوه ویره چې ټولو سره ورسره ده د دې اشتباه مسؤلیت د چا په غاړه کېږي؟ د اول موږ افغانانو ته راجع کېږي ځکه موږ د خودخواهۍ د آس نه باید ښکته شو. ټولې خواهې د خپل څلوېښت کلن اشتباهات باندې مرور وکړه او یو بل ومنو او په یو واحد هغه باندې طرحه باندې په یو واحد ملي ګټو باندې سره راټول شو او طالب ته هم راجع کېږي ځکه طالب هم یو وسیله ده. اوس باید په دغه باندې ښه پوه شوي وي. در چې موږ مشکلات لرل د شلو کالو کې طالب د دې نه ډېر زیات لرل. امریکا هم متاسفانه د شل کال هغه څه چې ارزښتونو د موږ ته تعریفول هغه باندې موږ یعنې ډېر هغه ونه لیدل. مثبت اثرات هم دلته ونه لیدل. دا اوس موږ په فساد ککړ حکومت لرو. مواد مخدر هم په هغې رقم دي. جنګ هم په هغې رقم دي. امنیتي ځواکونه هم ډېر ضعیف ساتل شوي. یعنې هغه چې خپله ډېر تیمونه په داخل کې هغه سیاسي اجماع قومي اجماع مشکلات در ټول هغه ناخوالی دی چې بیا به خطرات به غوي. ما بل از دې سیاسي مشر طرحه اورېدله مطبوعاتي کې. زه درته وایم چې تقریبا 90% هغه د ډاکټر سیب نجیب د هشتي ملي طرحه وه. اما مغو سیاسي مشران هغه طرحه نه منله. اوس عین اشتباه موږ ګورو. حکومت هم په اشتباه کې روان دی ځکه هغه داسې فکر کوي چې هر څه زما باید اختیار کوي. اما د بیرون وایي چې وروره جنگ د ټول ولس دپاره صلح هم د ټول ولس دپاره. یو پوښتنه کوم دغه بیا د ټاکنو دغه تخنیکي بحث ته ورځو. تاسو خپل هم د افغانستان د ملي امنیتي ځواکونو او د افغانستان په ملي امنیت په یو مهم څوکۍ باندې پاتې شوې. تاسو ویلي چې امریکا هغسې افغانستان ملي امنیتي ځواکونه تقویه نه کړل چې باید کړی وای. اې دې دلیل څه دی تاسو سره ستاسو تجربه سره؟ څو شاید یو خو بعض وخت دوی دا دلیل وړاندې کوه چې څو تاسو خپل داخلي مشکلات حل نشي. زه به یو دکې یوه قصه وکړم. یو ورځ وزیر دفاع د امریکې راغلی و نو کرزی صاحب رئیس جمهور و د وخت دی ډېر تشریحات ورکړل چې روسان هم د ډاکټر صاحب نجیب د رژیم سره دا کومه کونه کړي دومره تیاری لرلی دومره ټانګونه یې لرل ده او ده او ده. هغې په آخر کې یوه ډېره جالبه خبر ورته وکړه. وایي د هغه تیاری او هغه ټانګونه چې روسانو دلته پرېښول هغه تاسو په چا استفاده کړل کومه ورد کې م کار په وه کار واخسته. وایي معلومدار چې تاسو په داخلي هغه کې دغې نه کار واخسته. یعنې به ظاهر که ده هغه وه په دې کې د پاکستان نقشه مو. پاکستان هیڅکله هغه خپل همکاري د امریکا او د نورو هیوادو سره دا مشروط کړی و چې افغانستان باید یو ډېر منضبط نظام ونه لري
سو دوی ته ګویا خطر پیښي. دا سال کې چې پاکستان یو ډېره منظمه ستراتیژي لرله، موږ یې په ډېر ضعیف حالت کې ساتلي او د اردو ته هم چې څه تیاري ورکړل شوي دي هغه زیاتره د ډېر لنډ هغه کې کار ورکولی شي. نو پولیس هم په همدې رقم مثلا د اوس حتی تیلو پورې بهر ته احتیاج وي، مرمۍ پورې بهر ته احتیاج وي. نو دا مشکلات یعنی موخه دا ده چې که چیرې افغان ځواکونه هغه څه چې په کار تقویه شي ممکن خپل منځ کې وکاروي دغه تجهیزات. ویر همدغه وه، ځکه بعد ترخه تجربه موږ لرله امریکایانو سره همدغه ویره وه. امریکا په ظاهر کې همدا ویره ورسره وه، په ظاهر کې همدا ویره ورسره وه. طبعا هغوی هم خپل اهداف لري په منطقه کې، غټ اهداف لري. په ظاهر کې به ویره همدا ورسره وه. اما اوس سړی ګوري ممکن څه نور اهداف هم وو چې موږ پاکستان په مقابل کې ډېر تقویه نه شو، یا هم بالاخره طالبان وکولی شي چې د دغه جنګ بالانس باید وساتل شي، څو طالب اوسنی حکومت اوسنی نظام بالاخره په یوه غولي سره راټول شي. هغه به بیا په آینده کې دا سیده اوس دغه که څه موږ یو څه مسالې بحث کړی د انتخاباتو او د سولې تړاو مسره ولید او د تخنیکي، تاسو ویلي چې د انتخاباتو بحث اوس له تخنیکي اړخه حقوقي اړخه وتلی دی، اوس کاملا سیاسي شوی دی. خو اوس چې کمیسیونونه په څاخت دي، دغه نن چې دوی کوم کار پیل کړی دی، د 300,000 جنجالي رایو ځانګړی تفتیش پیل کړی دی او دغه بیلګې راخلی، ورته دا اعلان هم کړی دی چې په بدخشان سرپل غزنی هلمند او سرپل کې بیخي دغه پروسه نن یې پیل کړو، دا نن یې تکمیل کړی هم ده. دا څه ډول وینئ؟ د دې اوس موږ وخواته پرېږده، کمیسیون شکایت کمیسیون انتخابات روس هم نظر نه دي. کمیسیون شکایت وایي موږ یو نسخه ورکړي، کمیسیون انتخابات بله تطبیقوي. نو دې نه معلومیږي چې دا پروسه ځنډول کېږي، دا سیاسي شوي، دا تنفوظ لاندې راغلي، د دواړو ټیمو تنفوظ لاندې راغلي، هغه مطرح ټیمونه چې ځانته بولي، او په زمین کې بیرون څه چې پیښي هغه هم اساسي نقش لري. نو زه فکر نه کوم چې دا زر نتیجه ورکړي، او دا هغه دي چې دوی مامورین دي، هغه مجبوریت نه لري. مامورین د چا دي؟ مامورین د خارجیانو د چا؟ دواړو کېدای شي. بس برا ټول کو تاسو حل لارو خبره کوله چې بالاخره دغه موجوده وضعیت چې سوله او هم انتخابات د حل لارو زموږ دا وینو چې د انتخاباتو لړۍ نور ودرول شي، د خلک د دوه تشویش نه ختمول شي، دغه خوا طالب سرتاسری اوربند اعلان کړي، افغانان ټول په خپله داخل د افغانستان کې په غولي سره کښېني، په یو داسي یو سیستم نظام سره سلا شو چې هغه کې کله هم ځان وویني ښار هم ځان وویني. او نتیجه هیڅ اعلان نه شي تاسو وایي؟ نتیجه که اعلان شي ما مخکې وویلی که یک طرفه اعلان شي مشکل دی، که دوام دور ته ځي هم، او یا د اوسنی سټاپ یا اوسنی هغه ساتل کېږي حکومت وحدت ملي د خپله نور هم ضعیفوي، او آینده د پاره موږ خطر ده چې موږ خدای ناسته دایمي د انتخاباتو. یعنی ستاسو موخه ده چې په انتخاباتو باندې باید بوتلان نه مشروط ده چې یو څه موږ باید په لاس راوړو د افغانستان ولس ته، پر هغه به یو بین الافغاني سوله وي او دایمي اوربند باید وشي، او یو یعنی مقصد مې دا دی ډاکټر صاحب اشرف غني نور د دې نه تیر شي، نه باید حکومت زما په لاس کې وي، ډاکټر صاحب عبدالله هم نور د دې نه تیر شي، او طالب هم د دې نه تیر شي چې زه په زور باندې حکومت نیسم یا د بل چا په یو داسې یو سیستم رامنځته شي چې په هغه کې ټولو خواوې ځان وویني، په هغو کې د 40 کالو ناخوالې ټولې یو هغه ولري، په هغو کې ملي ګټې یو تعریف ولري، په هغو کې د قانون اساسي کې اصلاحات راشي، په هغو کې کلی ځان وویني. د اوس کلی زموږ سره نه دی، رښتیا چې سره وایي 40 کاله کېږي زموږ کلی یو ښار یې سره چولی. حزب دیموکراتیک خلق ښار ونیوه، کلی د لاسه ورکړو، مجاهدینو کلی سرمایه ګذاري وکړه، بالاخره چې ښار ته راغلل بیا په کلي کې طالب راپیدا شو. اوس اوسنی حکومت په ښارو کې بیشتر مسلط دی، په کلی ناراضه دی، دلایل لري. د اخوان مثلا په افغانستان کې متاسفانه ادیبینی هر ورځ کله په یو نامه غږ جګېږي، کله یو بیرغ جګېږي. دا خطرونه دي، ده که موږ د خطرو تحلیل ونه کړو او خپله ځان ته خپله نسخه پیدا نه کړو، نه د قطر
بهرنی نقصه نه د مسکو نقصه نه د اسلام آباد نقصه نه د قم نقصه افغانستان په ګټه لري کور مودان چې راغلی کور مزمره سره ماسک ډیر مننه ګرام لیدونکو زموږ باسم امدمرو تربیامو الله ملشه.